هغه ښه طریقه دا ده چې غوږونه نه پرېولل سي بلکې فقط مسح سي. سبحانك يا رب. نو موږ په دغه اوداسه سره هغه لوی مدخلونه یا هغه لوی لارې پاکوو کوم چې د هغو لارو څخه دغه عالم چې موږ یې نه وینو زموږ بدنو ته راداخلیږي، چې دا پر موږ د الله عز وجل فضل او احسان دی. ورونو، یوازې دغه ذکر سوي فوائد د اوداسه حکمتونه نه دي، بلکې په اوداسه کې نور هم ډیر زیات حکمتونه سته. خو موږ دلته د اوداسه یوازې هغه حکمتونه بیانوو چې په عالم الجراثیم یا د میکروبو په عالم پورې تعلق لري، او د هغه دقیق کائناتو په عالم پورې تعلق لري چې په سترګو نه لیدل کیږي. او بیا ما پوښتنه ځینې وکړه چې ښه یا دکتور، که ته مسافر وې او اوبه نه وې در سره، فقط دونه لږ اوبه در سره وې چې ته د چښلو ضرورت ورته لرې، او ته وایه چې دغه میکروبونه هر وخت او په هر ځای کې سته چې زموږ پر جسم او بدن حملې کوي، او موږ باید خامخا خپل بدنونه په مستمر او همیشني ډول سره پاک وساتو، نو اوس چې اوبه نسته، آیا یوه بله داسې طریقه سته چې په هغه سره موږ دغه جراثیم پاک او ایسته کړو، خپل اجسام د دغه حمله کوونکي جراثیمو څخه پاک کړو؟ ډاکټر چپ سو. ما ورته وویل زموږ سره یوه طریقه سته چې اوس به درته بیان کړم. څه خیال او نظر دې دی که موږ یو څه پاکې صفا نقي او تازه خاورې راواخلو، او بیا پر دغه خاورو لاسونه ووهو، او بیا لاسونه داسې وڅنډو چې دغه خاورې ځینې ولویږي، د دغه خاورو څخه فقط یوه نازکه طبقه زموږ پر لاسو پاتې سي، او بیا په دغه لاسو سره خپل مخ او لاسونه مسح کړو؟ څه فکر کوې، آیا په دغه عمل سره به موږ هغه موجود میکروبونه نه وي کم کړي، او د هغو د نمو مخه به مو نه وي نیولې؟ ډاکټر وویل د ډاکترانو په نیز دا د معلومو او ثابتو خبرو څخه ده چې پاکې او نقي خاورې، ورونو، پاکې او نقي خاورې لکه څرنګه چې الله عز وجل د تیمامه په آیات کې فرمایي صعيدا طيبا، نهغ خاوري چې په عامو ځایو کې وي لکه مجاري یا تر درختو لاندې، هغه چې بولې او انبار په ګډ سوي وي، یا بلکې هغه خاوري چې پاکې تازه نقي او د دغسې ځایو څخه لرې وي، دغسې خاوري هغه مریضونکي جراثیم ایسته کوي او وهغو ته د نشو نما اجازه نه ورکوي. نو کوم وخت چې د دغه پاکو خاورو څخه یوه نازکه طبقه پر مخ ولویږي، نو هغه مضر میکروبو ته اجازه نه ورکوي چې د بدن په دغه حساس ځایو کې دي نشو نما وکړي. سبحان الله. ورونو، اوس به د خوړلو و موادو ته راسو. څرنګه چې په خوراکي شیانو کې حیوانات یا د حیواناتو غوښې زموږ د بدنو د پاره د میکروب او جراثیمو لوی مصدر او منبع بلل کیږي، نو خود د حیواناتو د حلالولو موضوع ډیره مهمه او د اهمیت ډکه موضوع او مسأله ده. د پاره د دې چې حیوانات د هغه ضررمنو موادو څخه پاک او خالص او زموږ ماحول داسې وګرځي چې هلته میکروب او جراثیم وده او پرورش نسی کولای، نو شیخ عبد المجید وای ما و هغه ډاکټر ته وویل یا دکتور، په مړه سوي حیوان کې څه نظر او فکر لرې؟ یعنی هغه حیوان چې په خپله مړ سوی وي، چې په عربي کې میته ورته ویل کیږي، د هغه د غوښو په خوړلو کې څه نظر او فکر لرې؟ ډاکټر وویل میته د میکروبو ګودام او خزانه ده، میته د ضررناکو موادو ګودام دی، او زموږ د اروپا قانون د ډیرې مودې راهیسې د مړه حیوان د غوښو خوړل منع کړي او حرام کړي دي. ما وویل د میتې یا مړه سوي حیوان د غوښو خوړل د 1400 کلو راهیسې منع دي،
خو تاسی هغه وخت میته حرام کړه چې جراثیم او میکروبات مو کشف کړه، او هغه وخت مو میته حرام کړه چې د دغه میکروباتو اثر مو کشف کړي. مگر زموږ په دین کې میته تر دغه کشفیاتو د مخه حرامه وه. ما ویل ښه یا دکتور، که زه یو ګرام وینه واخلم او یو ګرام غوښه واخلم او دواړه جلا جلا په یوه ځای کې کښیږدم او بیا پس له درې څلور ساعته وغواړم چې هر یو د دغه وینو او غوښو څخه د خوراک دپاره استعمال کړم، ته په دغې کې څه نظر لرې او په دوی کې به میکروبات څنګه او څونه وي؟ ډاکټر ویل هر څه چې وینه او د هغې خاصیت دی، وینې ته خو ګای وختي مریضونکي میکروبونه د هغې چړې په واسطه ورنقل کیږي کم چې په هغې سره دغه حیوان حلال سوی دی. دا یو ګای وختي د هوا څخه میکروب په ګډیږي. ګای وختي دغه د حلالېدو د مځکې او د هغې د شاوخوا څخه میکروب ورنقل کیږي، خاصتا که بیا دغه حلالېدل په صحرایي ژوند کې وي، ځکه په صورت عموم سره هلته حلالېدل په داسې ځایو کې کیږي چې هلته د نورو حیواناتو فضولات موجود وي. هلته ماحول ککړ او ملوث وي، مگر په پیشرفته سلاخانو کې تعقیمات موجود دي او ډېر ځله ووینو ته د هغه د مخني حلال سوي حیوان د وینو څخه میکروب ورنقل کیږي. یعنی په هر صورت کې وینه د دې څخه نسي خلاصېدلی چې میکروب دي ورنقل نسي. ښه، کوم وخت چې د میکروب یو عدد ووینې ته ورنقل سي، نو هر میکروب په هر نیم ساعت کې یو بل میکروب زیږوي. نو که موږ په دغه یوه ګرام وینه کې د شروع څخه زر میکروبه موجود وبولو، حال دا چې میکروب په اوله مرحله کې په زرو موجود وي، خو موږ به د زرو څخه را شروع کړو. نو که موږ ووایو چې په دغه یوه ګرام وینه کې زر میکروبه موجود وه، پس له نیم ساعته دوه زره کیږي، او پس له یوه ساعته څلور زره کیږي، پس له یو نیم ساعته اته زره کیږي، پس له دوو ساعتو شپاړس زره کیږي، پس له دوه نیم ساعته دو دېرش زره کیږي، پس له درې ساعته څلور شپېته زره میکروبه ځینې جوړیږي، او پس له درې نیم ساعته په دغه یوه ګرام وینه کې په میلیونو جراثیم موجود سي. او جراثیم اصوات لري چې د هغو په واسطه حرکت کوي. کم وخت چې د وینې سطحه وخوري، بیا نو کښته پسې تاکیږي، او بیا تر هغه کښته تر څو چې ټوله وینه په میکروب ډکه سي. پر دغه جراثیمو سربیره وینه اصلا په وینه کې په خپله جراثیم سته، او دغه رنګه په خپله په وینه کې زهري مواد موجود دي کوم چې د دغه حیوان په جسم کې موجود وه، لکه بولینا او هغه نور فضولات کوم چې د جسم څخه د باندې راوتل. نو دغه ټوله هغه شیان دي چې د وینې څخه داسې شی جوړوي چې د انسان و صحت ته ضرر رسوي. نو که انسان وغواړي چې وینه وچشي یا یې وخوري، دا د ده د صحت دپاره مضره او غیر صالحه ده. ورونو، د وینې د میکروبو او ضررو په باره کې ډېر مفصل بیانات سته چې د وخت د لحاظ په خاطر تر هغو تیریږم. ښه، دا خو وینه سوه. هغه یوې ټوټې غوښې ته څه پیښیږي؟ وینه خو فقط د میکروبو ډکه سوله، د میکروبو ګدام او خزانه سوه. مگر هغه یوه ټوټه غوښه، یو ګرام غوښه چې موږ ایښې وه، هغې ته څه پیښیږي؟ ډاکټر ویل هر څه چې غوښه ده، د هغې پر سطحه جراثیم لویږي، د دغې سطحې څخه خوراک کوي، خو تر سطحې لاندې سخته او کلکه طبقه ده چې جراثیم په خپلو اصواتو په هغه کې حرکت نسي کولی. دغه سخته طبقه اصوات نه پرېږدي چې ورداخل سي. نو میکروبونه خپله غذا د دغه سختې طبقې څخه خوري، خو غذا پرکمیږي او میکروب مري. میکروب نسي کولی
چې په هغه ذکر سوی سرعت سره تکاثر